conversación ayer. Tengo un Rogale pa que. No, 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 no,
opinion here, Paul. ఫైనల్ పో తీసుకోలు బస్ కలి కి హుడర్ ఖాలక్ నోస్తే పుష్ వికనా ఓ కలి కి ఖాలక్ నోస్తే మిజస్ నుకర్ గేమ్ ముకులు లక యు మిజౌ గటో యు అగేవ్ గటో ఫైనల్ బిగ్యాతష్ వలు పోతష్ వలు اگلے کے لائیو چلی جی نہ لجوانے کے غادے سگنل گڑ بڑھ گئی ہاں نور سا لاتے لگا ٹول موشمون غا ٹھیک ٹوک ہے خٹک میں زرک لوڑ دے رزم دوی تو دے پر اسپیشل ہے جتے زرکون ڈیر شوقی ہے کنا دا وینی دا یوتا نا لوڑ دے دا دوائی وطر استیلی دی چی پسی رو بوشی خیام سنگی چل دے مو چی کا لوڑ دی ہے لون دې تنه یو لوړ دې زر کا او اس روغه کې نه نورې وته رسېلې دې دغه اواز پسې به او پس راولي موبایل کې وته غاړه سره د اواز ریکارډ کړي دې مسلو مسنګ نشاله دو غاده یا شیر ده پوشو کنه تو دو به فیسبوک که دیر وینه ایچه که ماسه سو مقابلا که به پتوانو که نو رسوو که پوٹو که تو اینه یا شیر نوسته ولی بول گیم شروع ده مسلو میں آیا ہے کنا
cerca vos que abre. ¿Qué sale, amiga? Herde. El mocerón no está. Aquí está pajeta, Lidi. Pajeta, Lidi, se va a tirar. Ario Kas Pakpala Gake Muktalade. No me la recordé, no me acordé, no sé qué pues yo gana. No me hace mucho chuteo ni de cana, mucho pues chuteo, no mucho pues saca un cana. Pues ve, salvo de como team te raúcana. Veche alto, no lo ve alto como una baza. Pues ve. Toda pata de Nora. Cartu sangue chalde cartu do gra vande prochi tirshi amini Sale un sol y un temblor de Antartopia. Pede sangi chal de no pede to kodu pata mona lagi de pois me bogo to messenger bone message kade de o parun zalodu mo pashtana me okra er que voleibol team de o que cricket team de o la que yar se team de la que hay muchos chamas que son de team uno bo la que yar sabo mucho la que halo juego game que muchos bo atia game mucho mosam pa mosam o yo bol team de al or de cortle que match de quarter final cricket تو وسی کلی نرول نه زغه کلی کیوم پښ وکنه مش خو نوستو خپل ځکه نه بانکي مش خو لاسو بجو نه نوستو په وی بجې پوسی دي اوس رو است مزګار مونږ مو کو رو وتلو په دې پلا گیم لګیدلې ده پټی کې نو سی وسه
کټو کال دته کوم ودر له صبر وکا خای پد لمبار بزدر سند کوم پوش وکنا آی ویني کمنټس دی ویني سنوکر گیم ختم شو کنه دو وینی دو زید دی روان دی دل دی راشد دی بنوت مور فرا دی سنگی چاله خیر دی وینی کلی کلا کون دی گردی رو گردی دوغه ای خټک نه یو زرکا غښوې دې سه دې لون نه لا پتا شوې دې نو دیني دو غای په سر استلې دې زرکون نو سره غوړی په غوبن شپلې باندې موږ بو ویر شو وبي ګورو کنه چې کوم ځای ته لوړ دې اوس به یو ګوره رزم ته یو ګوره بیا نہیں سنوکر گیم شروع دے خوال تک مڑا خان کی سگنل پہ کوئی طور پہ چاو کٹو وے دیدینا فائنل چاو کٹو ہے لگے دے میسج وری دے ہاں دیر پسو گیا ہوں بس بن شادی ہاں ہاں شو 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 خٹک رو نلو ہاں لے دے دینی نوستے کنا دینی دینی نوستے مدو بھی نہیں زر کا زر پی جانی کا نہیں پی جانی لگ چر گے مائ نیسا چچر گے نیسی سنگے کٹو برا گری کا کنا میشی گرا والے نو غټک ته بس خپل هغه کې هغه دې نشي کولای وو بس اخیری ور کوشا ویرشا
او نو بس نو اخو ته وس همیشه یو مرګره ده رزم نومی ده او ډیر شوکی ده دغه زر کون وي اخو او اجازه نشته کټو انو شار کې ده ام پرون بوتلو بس مشته نه رولو بیا دین دیرالو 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 دینی او اٹک ویرلو ګور ګور چې څنګه एकदम ای وام لا دی میسکا وام لا میسکا او چې پسو ام لوبي ګرای دویم دی میسکا ها او دینی لری لری تور वैसे देखा संग चाल ने वैसे भी ओ चिनिशी अलवते तो जी कई जोड़ा कटू है दिली दल अरे फटक गिर को شدرای نو سکه شدری ته سیای کټو کال می درو لوخا کټو او سلام سلام علیکم وعلیکم السلام خوش پاده جو خیر خیرت دا خوشاله دی ها نو علی را سکه سو نی دی دی دین مش مو بدلی مو دی دا ها وګړای دی سکو ها خو نو شرط مو پرون بوت لو کنه نو بس ور پری مو شولو او شادرای دی ولی بول ته پرش دے دوست دے نو چ دے اوس می ولی دو شادری ته ډبل سلام اوري چې ټربل سلام کوي دوی نه نوسته دې څه پوزیشن دی نو پوزیشن خو دینه دو دی چې لکه داسې خاص ورزه نشته خو لکه دینه دو دوندونه دوندونه بوینه لکه دې ټیم کې بس لا شي یا موسم ډیر زبردست دی اوري او نو بارون چې وشي کنه چې بارون وشي بیا به مزه وکړي دا خدا علاقه در روان یا مخای خیر افرا کوئی شوی نو بس مجھے او پسیدہ بس لش ٹیم دے کل دی او پسیدہ بس دا غشتا دے سوری زی دیا تا سوما نو کل رو دی اتوار تا اومو تا ٹکٹ ملو شی خیر افرا ہو رہی ابل رستا دی روان اتوار تا انشاءاللہ او نو دا دویری زی دی کنن سبا جمعہ دا او سبو جمعہ دا ویلی چی دفترو چھوٹی دا ہفتہ او جمعہ بس صحیح دے خیر اسا چی روشی بس کہ نصیب مو بھی او منہ خیر اسا انشاءاللہ ملاقات بکیزی دا سین دے ورگورا سین لوڑ ورگورا پمند ہے یہ سین پمند ہے دے مما دے میں تینا لوڑی جوڑا او بس غشوے دے پوش بکنا خواہ وغا دے سو دی آسانو آسان نو شار مطلب جے گوشے پریشے لے زو شدرائی بس خواہ انو دگے نو شار کی سکی واتی جے سکا بے واتی ہکلی ترہ پریوزے کنا نا نو بس آگے حال تکی آگا اسکو دولا مسکو دولا کو لوگ دی کنا ہاں ماشاءاللہ خاٹا خو پورا زرکون نیوی دی غا دے کنا چې سوق لک پوخه دینو بس هغه ته خو سر ډپټه غو لکړی کنا کور کې چې دو بو کوي او چاته مشمونه ول لکړی چاته سو ول لکړی په سکوټر او په ډټسن او په سوزکیو کې بیاي کنا دا خو درې چې زټ دی بون وره ما دې ما چې اوس مونږ نو شهر ونی ها نو انور سنوي وی ته دلو پرو نو بس خیر خیریات سخوسه نشته سخوس داسې نشته ده بس لکه خیر خیرته نن ودولو کنه
شدري نه شدري وش هو ده كنا لانه هو ده بولو وش هو اغنى ابويا ما گیم کوڈیر مزے دور لگے دلے گیم صحیح دے وہ دا لکون صحیح گیم کی استو جی وہ تے ویلوڑ دے کنا وینی استو جی جو تے ویلوڑی وے صحیح منا گیم صحیح دے نہ جڑا جی وری لگی دلی جا نہ نہ اسی دے غسی گیم لگے دلے او اغا چی دی یو ٹیم لوڑ دے کٹ لیتا ہاں کٹ لیتا یو ٹیم لوڑ کرکٹ میچ تے نہ رے چا سمجھ تے سو ٹورنامنٹ شروع دے کنا بلر مجو مجو بوئے لو کنا کولا کا کوٹر فائنل کی سبینی نوستی خزا کٹو جا بیبو بگیا تشی خیر سا جا صحیح دا زین چلا بیبو بل سٹیم گا پولا گو اوکی اوکی جا سلام گیم ڈر سخت ہے آخری پوائنٹوں نے دیا وعلیکم السلام ہاں سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہے ہاں احترام سنگ چل دے سخ گیم دے خوش بھی کہنا بھی سنٹا رہی تھی چلو ٹیم نش تو شام ٹیم دے او کسی دی بینو بیده بابی تو ویچ بی رو بڑی خوش بی زبو تو ویم چر تایی علاقا فضل پی خوره بس نوستی و خپل کلی کی پش بے مازدگار ٹیم دے ما شام بس کی دو والا دے انشا زونو نو وشو یا زون آواز بے تدیر شید چی سو زون ورشو مشوم ملک سے دنوستی
السلام علیکم. فیاض ده و شاید داده بسن Kalede. Bola ka. Ha, sahi chal de. Az azon mushum mundatan na wuzu. Oshwe. Oza. Bas tolo ta salamuna, che soke gore. Okay, wa alaikum salam.